یوسف علیه السلام بادشاہ د مصر دا وزیر خزانه جوړ کو، بلکې یوسف علیه السلام په خپله باندې د وزیر خزانه دا عهده دا طلب کړله او بادشاہ وقت ورته ورکړله. یوسف علیه السلام چې د خوب څنګه تعبیر استیو چې وکاله به د فراخی راځي ډومبي، بیا به وکاله په تاسو باندې قادسالي راځي او بیا به یو کال ښه د فراخی په تاسو باندې راځي. نو ډومبي کاله د فراخی تیر شو، یوسف علیه السلام په غلو باندې په خزانو باندې د مصر مقرر و چې څومره غلې به کېدې نو د ضرورت مناسب غلې دا به د وږو نه ایستلې د خوراک دپاره، نورې غلې به سټور کولې، دا به جمع کولې. 7 کالو کې دوی د 7 کالو غلې اندازتاً جمع کړلې. دومره غلې جمع کړې چې 7 کاله دوی خوري هم او خلکو له هم ورکوي، نو په 7 کاله کې دوی نشوې ختمولی، ګودامونه یې ډک کړه. نو 7 کاله تیر شو د فراخۍ، اوس د قادسالۍ کالونه رالل، شروع شوه. نو یوازې په مصر کې قادسالي نه وه، د دې سره خواته شام لګېدلی و، په هغې کې هم قادسالي وه، خوشه کې چې کوم نور ملکونه وو په دې کې هم قادسالي وه. خو په شام کې د یوسف علیه السلام نور رونه دا په فلسطین کې اوسېدل. فلسطین هم د شام یوه حصه ده. نو شام دا د مصر سره لګېدلی و. نو ټولو علاقو ته ضرورت د خوراک د غلې چې کوم دی پېښ شو. نو خلکو به د دې ځای نه تجارت سامان د ځان سره واغستو. یوسف علیه السلام خو بادشاه ته ویلي په هغه وخت کې چې دا غلې به موږ ځان سره سټور کړو، نو بیا په ټوله دنیا کې ضرورت د غلې پېښېږي، نو بیا به دا غلې موږ پرې نه ورکړو، په جایز قیمت په هغې له ورکړو، پرې به وله نه ورکړو، په جایز قیمت باندې به وله ورکړو. نو زموږ د ملک خزانې به هم ډکې شي او دویمه دا خلکو ته به د پیدا هم ورسي. دا خبر یوسف علیه السلام بادشاہ مصر ته کړې وه. یوسف علیه السلام په خزانو مقرر و، قادسالي وه، خلک به راتلل. یوسف علیه السلام نه به صرف دستخط اخیستو، ځکه د کمې عهدې مشر چې په خپله باندې ټولو خلکو ته نشي رسېدلی، خو صرف د هغه نه اجازت الي دله غله ورکړو، دله ورنکړو، هغه صرف دقې ته ناست وي، هغه صرف اډر کوي، دستخط کوي، نور نوکران مقرر هغې غله خلکو ته حواله کوي. دقه شان یوسف علیه السلام په یو کمره کې ناست و، صرف تپوس به د یوسف علیه السلام نه کوو چې پلانګي د پلانګي مل خلک راغلي دي، غله وله ورکړو، څنګه وله ورکړو، څومره وله ورکړو. د یوسف علیه السلام دا 10 رونه، دا خو میرني رونه وو، د بلې مشرې مور نه وو، او د ده د خپلې مور سکه چې کوم زوی وو چې هغه ته عیني وي، په عربی کې ورته عیني وي، او علاتی هغه رور ته وي چې کوم رور د پلار شریک وي، او عیني رور چې مور او پلار د دواړو شریک وي نو دې ته عیني رور وي، خپل سکه رور و، او موږ ورته ساده پښتو کې میراني رور وایي. نو دا 10 رونه دا د یوسف علیه السلام میرني رونه وو. نو دې ته هم د غلې ضرورت پېښ شو، د پلار نه اجازت واغستو چې موږ ځو په مصر کې بادشاه غله ورکوي، نو چې رل شو او خپل ځان دپاره غله راوړو. نو دا 10 کسانو د ځان سره 10 اوښان روان کړل او په 10 اوښانو باندې سامانونه ور واچول، او دا سامانونه دې دپاره واچول چې دا به خرڅ کړو یا دا سامانونه بادشاه له بدله کې ورکړو، د دې په بدله کې موږ غله راوکښته کړو. نو دوی رالل، نو دوی چې راورسېدل مصر ته، نو دوی د یوسف علیه السلام سره هغه مزدورانو هغه نوکرانو میلاو کړل چې ورشئ د وزیر خزانه نه دستخط واخلئ چې تاسو له موږ څنګه غله درکړو، څومره دله درکړو، د کوم ځای نه راغلي او خپل حالات ورته بیان کړي. نو دوی چې څنګه رالل، یوسف علیه السلام خو پیغمبر و، هغه وپېژندل چې دا زما ورونه دي، خو دوی یوسف علیه السلام ونه پېژندو. یوسف علیه السلام د دوی نه په څه چل باندې دا خبره وویستله چې دوی ورته دا خبره وکړه چې زمونږ یو ورور چې هغه زمونږ میرنی رور دی، پلار شریک رور مې دی، هغه زمونږ نه پاتې شوی دی. د دې یوسف علیه السلام داسې انداز جوړ کړو چې دا خبره یې ترې وویستله چې زمونږ یو ورور زمونږ نه په کور کې پاتې شوی دی، او یا دا په داسې طریقه ورته دوی دا خبره وکړله چې په هر کس پسې به یو اوښ ورکوو. نو دوی ورته ووایي چې موږ خو 11 رونه یو، 10 اوښان خو دې موږ له د غلې ډک کړو، خو زمونږ یو ورور کور کې دی، نو د هغه دپاره یو اوښ چې کوم دی ډکه. یوسف علیه السلام ورته وفرمیل نه، داسې نشي کېدلی چې تر څو تاسو خپل ورور د ځان سره نه وي راوستی نو د هغه حصه به نه میلاویږي. یو خبره یې ورته دا وکړله چې تاسو خپل میرانې ورور، دوی ورته پوره کیسه وکړله چې زمونږ د هغه بل ورور و، هغه ځنګل ته تللی و، شرمخان وخوړو، اوږده واقعه ده، او
پلار هغه موږ سره را پرې نه ښودو. یوسف علیه السلام ورته وفرمیل چې کو آینده تاسو رالی که نه نو ځان سره خپل میرنی ورور راولئ، نو هغه له به هم غله درکړم او تاسو له هم ډېره غله درکړم، او که ځان سره مو هغه ورور په آینده وخت کې را نه وستو نو بیا به تاسو ته هم چې کوم دی غله نه میلاویږي. یو خبر ورته یوسف علیه السلام دی چې کله یوسف علیه السلام سره میلاو شو، یوسف علیه السلام دی وپېژندل او دی یوسف علیه السلام ونه پېژندو. بیا چې کله د غلې خبرې کېدلې نو د یوسف علیه السلام د دین د بنیامین خبره پسې چل ول باندې وویستله، یا د دې په خپله باندې وکړه چې زموږ ورور هلته کې دی. یوسف علیه السلام ودې چې تاسو له غله درکوم، خو په یو شرط باندې چې تاسو کله لړ شئ نو تاسو به هغه ورور د ځان سره راولئ، زه ډېر میلمستیا وایم، ستاسو ښه میلمستیا به وکړم او غله به دله هم ډېره درکړم. یو خبره یې ورته دا وکړله. دویم چې دوی کومه پونجي هغه سامان د ځان سره وړی و د هغې په بدله کې غله راواغېستله. بادشاه یوسف علیه السلام حکم وکړو دوی له چې کوم دی بارونه ډک کړئ د غلې نه، او خپلو نوکرانو ته یې وویل چې دوی له غله هم ورکئ، خو دوی نه چې کوم سامان مونږ په بدله کې اخیستی دا سامان ورته په دې بارونو کې پټ هم کېدی چې دوی واپس لړ شي هلته یې وسپړي. چې دوی وسپړي چې دا سامان یې خو مونږ ته واپس کړی دی، نو یو خو دا چې یوسف علیه السلام زړه کې وي چې شاید د دې سره نور سامان نی نو دوی به دوباره بیا را نه شي، نو د دې وجې ورته دا سامان واپس کړو. دویمه دا چې د دې وجې نه ورته سامان واپس کړو چې یوسف علیه السلام ته خو پته و چې زما پلار پیغمبر دی یعقوب علیه السلام، نو هغه به دا سوچو کې چې دا سامان د بادشاه نه په یېره باندې د دې په دې بارونو کې پاتې شوی دی، نو هغه به ورته وي چې شا به یې زغلی دا سامان ورله واپس رسوی، نو زما ورور به ماله راولي، زما ورور سره به زما ملاقات وشي. او درېم وجه پکې دا وه چې د دې وجې ورته دا سامان کېښودو چې دوی به په زړه کې دا سوچو کې چې ګوره بادشاه را نه سامان واغستو او غلی راله پرې راکړله، نو چې دې پرې لړ شو نو بیا به په دې دا سامان به ورله بیا ورکو، نو غله به راله هم راکړي، سامان به راله دوباره راکړي. دا بادشاه خو ډېر کریم او ډېر سخي دی، نو زما په زړه د دې په زړه کې به زما محبت نور هم زیات شي. دلته کې یو سوال پیدا کېږي، سوال دا دی چې یوسف علیه السلام چې کله بادشاه سره خبره کوله نو بادشاه ته یې دا خبره کړې وه چې دا غله به مونږ سټور کړو، نو په ګاونډي ملکونو باندې به دا غله بیا خرڅو په جایز قیمت باندې، نو ده خو ورته سامان واپس کړو، والعیاذ بالله ده خو خیانت وکړو، غداري وکړله. نو وینا یوسف علیه السلام د خپل مال نه د دغې غلې هغه قیمت په خزانه کې جمع کړی. دغه پیغمبر و، پیغمبر معصومي په هره طریقه چې دی، خو قیمت یې په دغه خزانه کې جمع کړی دی. او دا وجه هم کېدی شي چې هغه ته پته وه چې زما پلار پیغمبر دی یعقوب علیه السلام، هغه به چېرته دا مال قبول نه کړي، واپس به یې راولي. خدای صرف دی په دې خبره باندې کلکول چې دی آینده کې راځي چې دا زما خپل سکر ور بنیامین د ځان سره راولي او زه څه په طریقه باندې بنیامین سره ملاقات وکړم. د دې وجې نه یوسف علیه السلام دا ټول چل ول دي ته چې کوم دی جوړ کړو، او الله ورته مخې ته تېر شوي دي چې کله دې کوهي ته ور لړکو نو الله دې ته وحي کړی وه، زړه کې ورته الهام کړی و، خبره یې ورته اچولې وه چې دا رونه به تاله راځي، ته به دې پېژنې دي به تا نه پېژني. نو دې کې دغه واقعه بیانېږي. نو دا رونه چې کله دا غلې راوړلې او خپل پلار له لاړل او پلار ته یې بیا وویل چې یاره دوباره دې ته د غلې ضرورت پېښ شو، نو پلار ته یې ویل چې بادشاه خو مونږ ته شرط لګولی دی چې بنیامین خو د ځان سره نی راوستی نو غله دله نه درکړو. او دویمه دا چې دا سامان پکې پاتې شوی دی، نو دی بیا پس چل ول باندې د پلار نه بنیامین د ځان سره روان کړي، یوسف علیه السلام له بوځي. خو پلار ورته ډومبې هم دا خبره وکړي، دوی ته په مونږ باندې یقین وکړه چې مونږ به د دې حفاظت کوو. نو پلار یې ورته وي هغه شان د یقین در باندې وکړمه څنګه مې چې د ده د ورور په باره کې په تاسو باندې یقین کړی د یوسف علیه السلام په هکله باندې یقین مې در باندې کړی، تاسو هغه سره غداري وکړله، نو هغه شان د یقین در باندې وکړم. په تاسو یقین نه کوم، په الله بروسه کوم چې الله تعالی به د ده حفاظت کوي او هغه د ټولو رحم کوونکو نه زیات رحم کوونکی دی. نو بیا ورسره دا بنیامین را پرېږدي او بیا اوږده واقعه د سبا بیا نوره بیانېږي انشاءالله.